د هندوستان او پاکستان ترمنځ په پوله نښتې پیل شوي، سرحدي بندرونه تړل شوي او هر ډول ډیپلوماتیکي او اقتصادي اړیکې هم قطع شوي دي. سلامونه ستړي مشئ، وخت مو په خیر، پام وکړئ د ایران ټي وي یوټیوب چینل څخه د نن ورځې تازه او مهمو خبرونو ته. د هندوستان او پاکستاني ځواکونو ترمنځ په کشمیر کې نښتې پیل شوي دي. د هندوستان یوې خبري رسنۍ ANI راپور ورکړی چې د جمعې په ورځ هندوستان پاکستان ترمنځ د کشمیر اړوند د کنټرول کرښې په اوږدو کې د دواړو هیوادونو د پوځیانو ترمنځ ډزې شوې دي. تر اوسه پورې د دغه نښتې له امله د اوښتو زیانونو په اړه معلومات نه دي ورکړل شوي. د دغه راپور له مخې د پاکستاني ځواکونو لخوا د سپکو وسلو څخه کار اخیستل شوی او ډزې کړې دي. سرچینې چې د هندوستان له پوځ سره تړاو لري ویلي دي چې د هندوستان پوځ هم په مؤثره ډول ځواب ویلی دی. تر اوسه پورې د هندوستان او پاکستان حکومتونو په رسمي توګه د دغه نښتې په اړه څه نه دي ویلي او نه هم د مرګ ژوبلې یا زیانونو په اړه معلومات ورکړل شوي دي. یاد دې وي چې د کنټرول کرښه هغه پوځي پوله ده چې د هندوستان تر ادارې لاندې کشمیر د پاکستان تر ولکې لاندې کشمیر څخه جلا کوي. دغه سیمه له پخوا راهیسې د دواړو هیوادونو ترمنځ د تاوتریخوالي یوه حساسه نقطه بلل کیږي. د دغو دواړو هیوادونو ترمنځ حالات وروسته تر هغې ترینګلې شوي چې وړمه ورځ د هند کشمیر په بهلګامه سیمه کې وسلوالو 25 تنه سیلانیان ووژل او 10 نور یې ټاپیان کړل. د هندوستان لومړي وزیر تر دغه پیښې وروسته د کابینې تر بیړنۍ غونډې وروسته له پاکستان سره خپلې ډیپلوماتیکې اړیکې راکمې کړې. ځینې سرحدي بندرونه یې وتړل، د اوبو تړونونه یې لغوه کړل او پاکستانیانو ته یې امر وکړ چې په 2 ورځو کې د لاهین څخه ووځي. د پاکستان د لومړي وزیر شهباز شریف په مشرۍ هم د هندوستان د دغه اقداماتو په غبرګون کې د ملي امنیت شورا غونډه وکړه او ورته اقدامات یې هم ترسره کړل. اوس د دواړو هیوادونو له لوري بېلابېلې سرحدي پولې تړلې شوي دي او پوځیان یې یو بل ته ګوته په مشه ولاړ دي او ځینې ځایونو کې نښتې پیل شوي دي.